السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګرانو محترمو ملګرو، زموږ نن ویډیو د واټساپ په باره کې ده چې داسې زبردست او خوندوره سیټینګ ده چې ډیرو ملګرو موږ ته کمنټونه کړي چې آیا موږ دا څنګه بند کو. ډیر زبردست او خوندوره سیټینګ ده. که ستاسو اول وار وي زموږ ویډیو ګورئ یا زموږ چینل ګورئ، چینل لازمي سبسکراف کړئ او لایک یې کړئ. ځینو ملګرو ته د سبسکرایب بټن معلومات نه کیږي. دا سبسکرایب بټن ده، دا اوکې که څنګ ته په کنګړۍ اوکې وکړه، پورته په آل اوکې وکړه چې مو هره نوې ویډیو تر تاسو پورې در ورسیږي. داسې زبردست او خوندوره سیټینګ ده. کله چې تاسې ته څوک تصویران یا ویډیوګانې رالیږي، هغه د ستاسو ګیلري ته ځي. تاسې ډېر ځینې په عذاب یاست. ملګرو موږ ته کمنټونه کړي چې آیا موږ له دې چې ډېر په عذاب یو عکس موږ ته راسي، هغه موږ نه یو خوښ، زموږ ګیلري ته ولاړ شي. نن دا سیټینګ ستاسو ته درښامه. تاسې خامخا په خپل واټساپ کې وکړئ، لازمي یې وکړئ. زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو. اول ور به تاسې راسئ د موبایل سکرین ته. کله چې تاسې د موبایل سکرین ته رالاستئ، تاسې به ولاړ شئ خپل واټساپ ته. صحیح ده؟ زه راځم د واټساپ ته. دې واټساپ ته زه راځم، واټساپ خلاصوم. کله چې تاسو خپل واټساپ خلاص کړ، دې ته ما لاک لګولی، زه دا لاک خلاصوم. وبښئ ملګرو. اوس زه راځم دلته له ما سره ګروپان هم دی یا دغسې خلک هم دي، ملګري هم دي را سره. اوس زه غواړم چې دلته څوک په واټساپ باندې غلطې ویډیوګانې یا عکسونه یا داسې نور شیان دلته واټساپ ته رالیږي او هغه سیده ځي د ما ګیلري ته، د موبایل ګیلري ته ځي. هغه زه غواړم چې بند یې کړم. هغه به څه رقم بندوو؟ یا مثال تاسې ته څوک په ټیک ټوک ویډیوګانې رالیږي یا تصویران رالیږي یا داسې نور شیان رالیږي چې هغه ځي د موبایل ګیلري ته، هغه به تاسې څه رقم بندوو؟ یا تاسې به راسئ یا مثال اوس دې ته راځم دې ګروپ ته. دې ګروپ ته اوس زه راځم، اوس تاسې ته درخوایم چې دا به څه رقم بندوئ. تاسې به راسئ دا ګروپ به اوکې کړئ. تاسې مې کله ووږل، بیا به تاسې راسئ دې څنګ ته. صحیح ده؟ دا نښه نه ده، دا ماسې نښه ورته وکړه. دې ته به تاسې راسئ، دا به اوکې کړئ. تاسې مې کله تاسې اوکې کړئ نو دغلته چې کوم تصویران دي یا عکسونه دي دا ټول زموږ ګیلري ته ځي. دا اوس زه غواړم چې زه دا بند کړم. تاسې به راسئ دې اپشن ته. صحیح ده؟ دې ته به تاسې راسئ قابلیت دیدنې رسانه، دې ته به تاسې راسئ، دا به اوکې کړئ. دا اپشن به تاسې اوکې کړئ. اوس دا خو به د سر باندې ولاړې، دا سر سره اپشن باندې به ولاړې. که تاسې دې دوم ته کویم، بیا هم ګیلري ته عکسونه ځي یا ویډیوګانې ځي یا داسې نور شیان ځي. اوس به تاسې راسئ د اخیرنی نه ده، دلته اخیرنی لیکل شوی ده. صحیح ده؟ دا به تاسې اوکې کړئ. تاسې کله تاسې اوکې کړئ، بیا به تاسې راسئ دې څنګ ته، دې خوا ته دا قبول به ووږئ. دا به تاسې اوکې کړئ، دا قبول. داسې مې کله قبول کړ، اوس به نو تاسې واټساپ چې عکسونه ځي ګیلري ته، نو به تاسې اوس واټساپ ته څوک ویډیوګانې یا د ټیک ټوک ویډیوګانې یا داسې نورې ویډیوګانې چې تاسې ته رالیږي، هغه به نه ځي. صحیح ده؟ هغه به نه ځي. دا زموږ نننۍ خوندوره ویډیو وه. زموږ چینل سبسکراف کړئ او ویډیو ته لایک ورکړئ. که تاسې ویډیو ګورئ، ویډیو ته خامخا لایک ورکړئ. د چینل سبسکراف مه هېروئ ملګرو.